منصور احمد خان د پاکستان سفیر دی او که په افغانستان کې د کورنیو چار وزارت مرستیال. خلک سخت قهر دی او له طالبانو د دې کار وضاحت غواړي. منصور احمد خان په افغانستان کې د پاکستان سفیر دی او کله نه چې طالبان واک ته رسیدلي نو هغه په رسمي او غیر رسمي ځایونو کې چیرې چې د هغه هیڅ حالتیا هم نه وي لیدل کیږي. نن د افغانستان د یو مهمې پوځي برخې د افسرانو فراغت غونډه وه، خو هلته د پاکستان سفیر هم و. تاسې د پاکستان د سفیر دا ګډون څنګه بولئ؟ په یو بل خبر کې بیا اورئ، بایډن په ځان تیرستلو په افغانستان کې د ماتې ستر حقیقت نشي پټولی. ایرو ایشیا په یو اوږده مقاله کې د بایډن وروستي وینا ته کتنه کړې ده او وایي نوموړی په دې اوږده وینا کې د افغانستان په اړه هیڅ راز څرګندونې ونه کړې او دا مسله د امریکایانو له نیوکو سره مخ شوې ده. سرچینه کاږي جو بایډن باید د افغانستان پر مسأله تمرکز کړی وای، ځکه دلته یې سختې ماتې خوړلې ده او آن د افغان حکومت د سقوط په ورځو کې هم 14 امریکایان وژل شوي وو او دو امریکا هوایی بریتکی ملکی و گروتا مرجوب لاوختی و. دو مطلب لیکوال وای په دې ډول سترګو پټولو بایډن نشي کولای په افغانستان کې د امریکا د ماتې حقیقت د خلکو لپاره وغورځوي، ځکه دلته زرګونه امریکایانو مالیات ورکړي. 40 کاله جګړه شوې ده او امریکایي حکومت باید په دې تړاو امریکا وګړو ته ځواب ویونکی وي.